نو مئی کو آپ نے منتخب وزیراعظم کو کاغے سے گسیل کے ٹوٹے مار کے لاتے مار کے ہائی کورٹ میں رینجر کے ذریعے دا عمران خان وکیل شیر افضل مروت دی ذات غصہ دے جی مکمل اسلیت اخکارہ کرے جی پا نو مئی مائی چکم واقعات شوی دیگران اگر بارا کی سپا سپا خبری کلی دی پختنو دا ویڈو مکمل گورے کنا او دا مخ کی شرک اور دیر دیر شرک چی ہر پاکستانی تاور سیگی چی پا نو مئی مائی چکم واقعات شوی وغا چا کریو ولی کریو او سس غیب شوی دی پاکستان پا دا غورز ماندی تاس دا ویڈو کلیپ مکمل گورے کنا اگر پس بیزے او سو خبری ضرور کن دا ویڈو کلیپ گور اور اتنا ہی آپ کفارہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو پاکستانیوں حضرت نواز شریف صاحب حضرت نواز شریف سے ناک پہ ہر دن 10 لکیریں کھینچے ہم بھی ساتھ میں شروع ہو جائیں گے کیونکہ 9 مئی ہوا ہے تو غصی نہ ہوئے ہاں کیا چاہتے ہیں پوری قوم اب ناک پہ لکیریں کھینچے 9 مئی کیا ہوا ہے 9 مئی کو آپ نے تحریک انصاف کا شیرازہ بھی گھیرا ہے 9 مئی کو آپ نے انسانیت کے خلاف سب سے بڑا کرائم کیا ہے 9 مئی کو آپ نے منتخب وزیراعظم کو کالر سے کثیر کے ٹوٹے مار کے لاتے مار کے ہائی کورٹ میں رینجر کے ذریعے گرفتار کیا ہے 9 مئی کو آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے 25 ورکروں کو مارا ہے سب کو گولیاں لگی ہیں چار ابھی تک تابت تا حیات مفلوج اور معذور ہو چکے ہیں یہ 9 مئی ہے یہ 9 مئی کی کہانی ہے یہ 9 مئی سنم جاوید کی کہانی ہے خدیجہ شاہ کی کہانی ہے ڈاکٹر یاسین راشدی طیبہ رضی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اکتن کو توسو بدا ویڈیو کلپ پتہ لے وی د عمران خان وکیل شیر افضل مروٹ ڈی زیاد غصہ جی صفا صفا خبر یہ کڑی دی صفا صفا خبر کڑی دی تاسو بکتہ لے وی چې حکومت کریک ڈاؤن ناغست دے د پی ٹی آئی خلاف وہی چې پنو مئی مائن چکم واقعات شو کنا هغه کې هر سړی نیسی جی نن سبا چکم دے سوک جنڈم نشی راغستے ٹوپی هم نشی پسر کولے جلسہ خو لری خبر ده جی کنوینشن سوگ نشی کو دی نور پټه چې کم دی لګی دی غټ غټ جلسې کوي خلک را غون کړی وي صحیح سم مسئله نه وي صبر چې کم دی تمام شو صفا صفا خبر یو کړی جی قدرمن کتن کو عمران خان سے چې کم دی پسای پر کیس کی پجیل کړي هغه سای پر چې دی به کله ویل شته دی کله ویل نه دی راغلی او کله به ویل راغلی دی کله به ویل ډرامه ده اوس دا وایي چې هغه عمران خان ورک کړی دی اولې ویل چې موږ سره پروت دی په وزارت خارجه کې موږ سره پروت دی جی اوس یې په هغه کې دا نیولی دی چې تا دا ورک کړی دی جی نه پوهیږو جی څه وکړو پاکستان دی جی بس خو موږ تاسو وګورو که نه نور ملکونه زموږ نه مخکې ترقی نه کړي دي لنډ مثال درکوم د افغانستان چې 2 کاله مخکې آزاد شو او اوس یې تاسو پیسو وګورئ د هغې یوې روپۍ نه زموږ تقریبا 15 روپۍ جوړیږي صحیح ده اوسه پورې بچا اخستی نو اوس د هغې یوې روپۍ نه زموږ 15 روپۍ جوړیږي زموږ نه څونه مخکې شو د راکې وکړو زموږ پاکستان والا بس دا پرېږده بس یو بل لخپې وخي سیاست دی هر سړی راځي پاکستان کې لوټ مار کبي وځي دغه نواز شریف چې دې خلکو به ویل چې دا غل دی خلاګانې کړي ملک یې لوټ کړی دی تبعی کړی ده جی همدې خلکو راوستلو په موږ باندې کینولو وزیر اعظم کو کیسونه ولې په 15 ورځو کې ختم کړل دغه اساکدار چې کرپشن یې کړو لوټ مار یې کړو د خلکو په خپل جاس کې راوستلو پاکستان کې وزیر خارجه کو د پاکستان معیشت یې چې کوم دی مکمل تباه کو ډالر 300 نبره لاړلی نه پوهیږو چې دا خلک ولې نه پوهیږي دا خلک چې کوم دی دا سوچ هم نه کوي چې بیګا سبا مرګ دی دا مرګ یې شوی دی جی چې دوی دا سوچ کوي چې مرګ دی کنه دوی به دا غلط کار نه کولی جی بس دغه دعا کوو چې پاکستان دې الله مل شي پاکستان کې د هغه سړی بادشاه شي چې څوک د پاکستان د عوامو فکر کوي د ملک فکر کوي نور چې کوم دی ټول غلی دي جی دغه یو عمران خان و هم په جیل کې دی الله دې پاکستان مل شي جی دا ویډیو خامخا مخکې شیر کوي یو جهان مان